ډیره زیاته مننه د راغلي او د هاغلي ملګرو داغې نه وړاندې زه خپل جذبات قابو کوم زما رنګه غریب سړی او په دومره ګڼ تعداد کې راتګ او بیا په دومره خاموشۍ سره که د سواد نه څوک راغلي دي که د بونیر نه راغلي دي که د ملکڼ نه راغلي دي که د ما د کلي شاعران دي نو زه الفاظ نه لرم چې زه ستاسو شکریا ادا کړم وجود سره مې هم آواز نه و پردی کمیس و په ما ساز نه و وجود سره مې هم آواز نه و پردی کمیس و په ما ساز نه و دا برکت دی د پښتو ژبې ګینې زما داسې انداز نه و که د سواد نه څوک راغلي دي که د بونیر نه راغلي دي که د ملکڼ نه راغلي دي که د ما د کلي شاعران دي نو زه الفاظ نه لرم چې زه ستاسو شکریا ادا کړم او دا زما یو ډېر غټ ارمان و چې زه په خپل کلي کې داسې مو شاعر را جوړ کړم چې په هغه کې دغه ټول ښاغلي ملګري دغه مشران شعریار داغ صاحب په سټیج باندې ناست دي د هغوی خصوصي مننه کوم نمروز قیس صاحب دی سحر کتوزی صاحب دی دا کویټ نه راغلي ملګري ظریف پټان صاحب د کرک نارې پولا انګار صاحب ستا د ښایس ګلونه ډېر دي جولیا مې تنګه زه به کم کم ټولومه وخت ډېر زیات کم دی زه به ټولو ملګرو نومونه وانغښتی شم خو دوه درې شعرونه چې د قتلونو په الزام کې ګرځي هغه سړی خو په احرام کې ګرځي چې د قتلونو په الزام کې ګرځي هغه سړی خو په احرام کې ګرځي د یو بل په ترقه خفګان دا بیماری زما په قام کې ګرځي د یو بل په ترقه خفګان دا بیماری زما په قام کې ګرځي زما د جوبل زړه معصومه مرغه ستا د تیرو بڼو په دام کې ګرځي زما د جوبل زړه معصومه مرغه ستا د تیرو بڼو په دام کې ګرځي مونږ پښتانه د داسې لمونځ مخته چې هر سلام یې په قیام کې ګرځي مونږ پښتانه مننه مونږ پښتانه د داسې لمونځ مخته چې هر سلام یې په قیام کې ګرځي اجي سحر چرته جومات کې ګوري پټنګ ټکور پسې ماښام کې ګرځي ډېر عابد ملنګ رول مې غوښتنه کوي عابد ملنګ ته ډالې وي چې مړې سترګې په وصال کړم او که ویسېږم تصویر د ځان سره سنبال کړم او که ویسېږم زموږ د کور په کچه تاخ کې ستا زاړه خطونه دې زمانې ته یې مثال کړم او که ویسېږم نن یوه کونډه بې وسې دې حد ته راوستله وی بچي عدد په سوال کړم او که ویسېږم لا یې تر اوسه د غریب برخه ونه منله چې دا شتمن خلک حلال کړم او که ویسېږم ما د رقیب ستا د صادر یوه ټوکړه راکړې حیران یم جوړ ته نه رومال کړم او که ویسېږم دوه درې شعرونه نور چې دا د هر چا نه زار زار باندې مې شک دی د یو ښکلي په گفتار باندې مې شک دی دا د هر چا نه زار زار باندې مې شک دی د یو ښکلي په گفتار باندې مې شک دی مال جوړ ته نشي دار باندې مې شک دی ستا د زلفو په هر تار باندې مې شک دی په یارانو کې یو یار باندې مې شک دی د لستوڼي په خامار باندې مې شک دی دوی موجود وو بمونه خلکو راوړل د دې خار په څوکیدار باندې مې شک دی دوی موجود وو بمونه خلکو راوړل د دې خار په څوکیدار باندې مې شک دی د دې خاورې نه د عطرو بوی راخیږي یار مې تلې په دې لار باندې مې شک دی خرڅوي په خلکو یو سخای بل څه په دې پورې دوکاندار باندې مې شک دی یو پښتون دې بې ګناه چا قتل کړې خپه نه شي خو سرکار باندې مې شک دی یو پښتون دې بې ګناه چا قتل کړې خپه نه شي خو سرکار باندې مې شک دی او دوه درې شعرونه نور چې راجوخ کړم خپلې غېږې ته بچې په درستخان غربت را سره نه پرېږدي لالې په درستخان که مړ شوم او مور مې رانه بېلې شي نو خیر دی په جون خو رانه نه شي بېلې دی په درستخان که مړ شوم او مور مې رانه بېلې شي نو خیر دی په جون خو رانه نه شي بېلې دی په درستخان شوملې دي د شړشم او ساګ او ستا د لاس سوکړک قدرت راته جوړ کړی دی سپرلې په درستخان شوملې دي د شړشم او ساګ او ستا د لاس سوکړک قدرت راته جوړ کړی دی سپرلې په درستخان که سپوره وي که توره وي خدا به یې منې عجیب بچا ته تریو نه کی تندې په درسته خان ډیر مننه زری پټان او کوټیوالو ته عبد ملنګ ته ډالې وی چې سالی ونی وستا په غیب کې پدا رنگ مړوي لکه د خار سالی ونی وستا په غیب کې پدا رنگ مړوي لکه د بلی لمبې لاندې چې پتنګ مړوي زما د مینې احساس تا په دړه کې داسې مړ دی
لکه د هار پردو کوڅو کې چې ملنګ مړ وي هغه سړی د کوڅو مړ وای نو بد بکوي چې کم سړی د پښتنې خاورې په جنگ مړ وي زما د قام د بیرحمه دا مثال بس ته کنه چې د واده په شپه ځلمی په خپل پالنګ مړ وي دا بیا وای زما د قام د بیرحمه دا مثال بس ته کنه چې د واده په شپه ځلمی په خپل پالنګ مړ وي هغه سړی د لوبټه او سادر دواړه توکې چې کم سړی د لوبټې سادر په ننګ مړ وي چې د حالاتو د بلې د پیغلې خواله رسي هغه عاجز به د وختونو په پارسنګ مړ وي.